والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشيطان جاسم على قلب ابن آدم إذا ذكر الله خنس وإذا غفل يوسوس أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. استاسو مخکې ته ما د بخاري شریف یو مختصر حدیث ولوستو. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم منګه تاسو ته دا بیان کړي چې الشیطان جاسم علی قلب ابن آدم، شیطان د بنی آدم پرړه باندې حمله کړې ده، د هغې باندې ناست دی. اذا ذکر الله، کله چې دا بنی آدم الله یاد کی خنسا دا شیطان واپس شي. نبی کریم علیه السلام فرمای چې شیطان د انسان په زړه باندې خپل خړتم غورځولی دی، دی باندې قبضه کړې ده، او کله چې دغه بنی آدم الله یاد کی دا شیطان د دغه مسلمان په چې کومه قبضه کړې ده قبضه پریږدي. و اذا غفل، او کله چې دا انسان د الله د ذکر نه غافل شي بیا شیطان یوسوسو، دا شیطان د دې انسان په زړه کې بیا وسوسې اچي. د حدیث پاک مقصد دا دی چې د شیطان د وسوسو نه، د شیطان د لمس نه انسان اله بچ کیږي چې د الله پاک ذکر کوي. کله چې انسان د الله پاک ذکر کوي نو شیطان د انسان د اړه باندې تصرف نشي کولی، او کله چې انسان د الله د ذکر نه غافل شي شیطان ته لارې کولاو شي، او د انسان په دې اړه کې مختلفې وسوسې غورځوي. شیطانی خیالات د انسان زړه ته، د انسان دماغو ته، ذهن ته شیطانی وسوسې راوي. نو ذکر د الله پاک دا د شیطان د نه د بچاو د پاره یو دیوال دی، یو قلعه ده. بل اشي باندې د انسان د وسوسو نه، د شیطان د لمس نه انسان ته نجات نه حاصلېږي بغیر د ذکر د الله پاک نه. دی وجنه حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ذاکرین چې دي دا ولې خراب دي، چې ذاکرین دا د الله په نسبت باندې جمدي دي، او کوم خلک چې ذکر نه کوي دغه مثال د مردگانو دی، د مړي دی. بل دا کې حدیث پاک کې راځي حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایي صحابو ته فرمایي آیا تاسو ته داسې عمل نه ښیم چې ستاسو په ټولو اعمالو کې الله ته ډېر زیات بهتر دی، الله پاک د ډېر غوره دی، او ستاسو په درجو کې پورته کوونکی دی، هغه تاسو له د سرو د سپینو د خرج نه بهتر دی، او تاسو له هغه د جهاد نه هم بهتر دی. صحابه ته فرمایي چې یا رسول الله دا دومره لوی عمل دی نه موږ ته ولې نه ښایي؟ حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي چې هغه ذکر الله، هغه د الله پاک یاد دی. د الله پاک یاد حضور پاک علیه السلام جهاد نه مخکې کړی دی، او د الله پاک ذکر دا حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام د انفاق فی سبیل الله نه یو سړی سره سپین د الله په لار کې لګوي، د هغې نه ذکر د الله پاک چې دی دا بهتر او دا افضل دی. دې وجې نه قرآن کې الله پاک د ذکر متعلق بیان کړی دی. عاقلان او خیاران چې الله پاک مونږه تاسو ته ښیي نو هغه ذاکرین دي. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله پاک او خیاران خلق هغه دی یذکرون الله چې هغې د الله پاک ذکر کوي، هغې ولاړ د الله ذکر کوي، هغې ناست دي هغې د الله پاک ذکر کوي. په هر حال کې انسان به یا په لاره رواني، یا به ملاستی، یا به ناستی، هر حال کې انسان چې کوم دی دا د الله ذکر کوي. دغه عند الله او خيار خلق دي او دغه نیکان خلق دي. امام شافعي رحمت الله علیه متعلق راځي وي هغه ته ودل نای سنت اغستل،
هغه ذکر کو دا نای ورته وي چې حضرت لغنتي صبر وکړه اسنه چې په کینچې باندې ستاسو دا شونډه غوڅه شي. امام شافعي رحمت الله علیه ورته وی چې لکه ته خپل کار کوه او کېدی شي چې ته زما دا سنت اخلي او په دغه ټیم کې الله پاک زما روح قبض کړي، زما د الله د ذکر نه غافله مړ شم، خیر د شونډه غوڅه شوه په کینچې باندې غوڅه دي شي او زه د الله پاک د ذکر نه غافل نشه پاتې کېدم. دې وجه نه حضور پاک علیه السلام فرمایي چې شیطان د انسان د بنی آدم پړه باندې د خړتم غردول دی، قبضه پې کړې ده او چې کله د انسان الله پاک یاد کړي نو د انسان داړه پرېږدي او دې تیروستو راشي، او چې کله د انسان د الله د ذکر نه غافل شي بیا انسان راشي او د انسان شیطان راشي د انسان په دې ړه باندې بیا خپل خړتم وغورځوي او په د انسان پړه کې وسوسې غورځوي. نو معلومه دا شوه د شیطان د وسوسو نه د شیطان د مکر نه فنا چې حاصلېږي چې نجات حاصلېږي الله د الله په ذکر باندې. دې وجه نه یو صحابي راغی حضور پاک علیه السلام ته فرمایي چې حضرت داسې عمل راته وښیه چې زه هغې عمل باندې جنت ته لاړ شم. حضور پاک علیه السلام ته وی چې بس د الله ذکر کوه په داسې حال کې چې تا ته مرګ راشي او ستا دا ژبه د الله په ذکر باندې لمده وي بس جنت ته به ځي. حضور پاک علیه السلام ذکر جنت ته راتلو دپاره یو سبب هم ګرځولی دی. معلومه ده چې آسان عمل دی، سړی په هر وخت کې کولی شي، اودس کې هم کولی شي، بیا اودس هم کولی شي، پټي کې هم کولی شي، دکان کې هم کولی شي، بس کې هم کولی شي. داسې عمل دی چې او فایدې پکې زیاتې دي او او نجات او خلاصې پکې هم د الله د عذاب نه زیات دی. او عمل چې دی په ژبه هم آسان دی او عمل هم آسان دی او هر وخت کې سړی که بیا اودس وي که په اودس کې وي چا سره خبرې کوي. او سعدي صاحب فرمایي کرم چې دل دس بکار دل بیار، داسې عمل وکړي چې په لاس ته د دنیایي کارونه کوي، دنیا ګټي، دکانداري کوي، زمینداري کوي، او ستا دړه تعلق چې دی هغه د الله پاک سره وي. دا زمونږ ستاسو د نجات او زمونږ ستاسو د خلاصي او زمونږ ستاسو الله ته د قرب ذریعه ده. حدیث پاک راځي حضور پاک علیه السلام فرمایي، حدیث قدسی دی، نبی کریم علیه السلام فرمایي چې الله پاک فرمایي من ذکرنی فی نفسه ذکرتو فی نفسی. څوک چې په خپل لګي ما دن نه یادوي نو الله عظیم په خپل لګي دن نه یادوم. من ذکرنی فی ملئ، ما که یو سړی ما په یو جماعت کې په یو ډله د مسلمانانو کې یادوي نو الله وایي په داسې جماعت کې یادوم چې هغه د در جماعت نه بهتر جماعت دی، چې هغه د ملائکو جماعت دی. که موږ تاسو ګناهګار یو ځای کې ناست یو د الله پاک ذکر کوو نو الله پاک زمونږ تاسو ذکر دا د ملائکو په جماعت کوي. دې وجه نه ذکر کې ډېرې فایدې موجود دي. نو دا خپل وخت ضایع مه تېروئ چې جماعت کې څه وخت سړي ته حاصل شي دا سړی اودسو کې راشي جماعت کې کیني لږ ذکر دی کوي، د مازه نه پس دی ذکر کوي، لاره باندې روانې ذکر کوي او ذکر مشغله بالکل مه پرېږدئ. دې باندې د انسان د زړه ژوند دی، دا زموږ د زړه د حیات زمونږ د زړه ژوند چې دی دا په ذکر د الله پاک دی. الا بذکر الله تطمئن القلوب، که اطمینان قلبي راځي، سکون رته راځي، د الله پاک په ذکر راځي. الله پاک دې موږ تاسو ټول ذاکرین کړي.